اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، نن مې یو ریاضیات درته یو شارټ ویډیو د پریپوزیشن په اړه راوړې. ډېر مهم پریپوزیشنز دی، ویډیو تر اخره پورې وګورئ، لایک یې حتماً کړئ. ایم، ایٹ، فار، ایز، ان چیرته استعمالی کی؟ فیلډ، سیکټر، یو برخه کې، یو میدان کې، یو برخه کې، یو ډګر کې. ایٹ او فار د پلیس، پرسن لپاره او د کمپنی لپاره هم استعمالی کی. دواړه اس چیز کے لپارہ استعمال کی، جاب او پوزیشن لپارہ. نو پاس لمانے جم لیترا جو آئی ورک مائننگ، مائننگ کان کنی، نو دا یاو فیلڈ او سیکٹر دا ننتا مونگا ان استعمال. آئی ورک نوکیا، نوکیا یو کمپنی دا. نو اس مگا دلتا ہم ایک ہم لگو لیشن فار ہم لگو لیشن بلدہ. آئی ورک ا ہاسپیٹل، ہاسپیٹل لپارہ مونگا ویلی دی ایک لگو لیشن ایٹ ہاسپٹل پلیس زائی. آئی ورک ایگریکلچر، گیارہ سو دیتا بیا بولے بول این زراعت یو برخہ دا کنا یو سیکٹر دا. آئی ورک ٹیچر، ٹیچر جاب پوزیشن نو دلتا بولے گو ایس. آئی ورک مسٹر میرویس عزیزی، نو دا یو شخص دا، یو پرسن دا، نو دلتا بولے گو چھے فار. ګرانو زده کوونکو، امید کوم چې په دغه لنډیز ویډیو باندې پوه شوي یاستئ. د دغسې نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل په یوټیوب باندې ولټوئ. ومن الله التوفیق.